سعودي عرب امارات قطر كويت امريكا كندا او يوروبي ملكونو كي نن لوي اثر منزل كيجي دغي ملكونو كي مسلمانان قرباني كي او سنتي ابراهيمي جوندي كي گواندی ملک افغانستان کې هم نن لوی اختر منزل شي پاکستان کې مشته افغانان هم نن لوی اختر منزي د حج بیت الله شریف ادایګي جاری ده نن رمی جمرات کیږي یعنی شیطان په کانو وشتل شي د لوی اختر قربانه کول ورستو حجاج سرونه خري او احرام سپړي نن او سبا با طواف زیارت کیږي حاجیان با الویدای طواف سره خلو کورونو ته رخصت شي لمن حمدا الله اکبر کابل خار باندې د لوی اختر په ورځ هم درې راکټې داغلی شوې دغه راکټ حمله په وخت صدارتی محل ارک کې د لوی اختر منز ادا کېدو صدر غنی او د غم رستیالانو راکټې برید دوران هم په استقامت سره خپل منز ادا کړي د منز امامتی د ملی اردو سرتیری کوله ځکه چې دا ځل افغان حکومت د لوی اختر خوشاله د ملی سربازانو په نوم کړي د ملک مختلفو سیمو کې لګېدلې څارو منډیانو کې نن آخري ګڼه ګوڼه ده باران په وجه د منډیانو رونقونه کم شوي ولې نن وخت کم او مقابله سخته ده هر ګاډ غواړي چې ښه نښه څاروي په مناسبه بیه کې ځان سره بوزي ګرانۍ په وجه زیاتره خلکو اجتماعي قربانۍ ته ترجیح ورکړي وزیر داخله شیخ رشید احمد هم د قربانۍ لپاره څاروي اخیستې شیخ رشید سارو منډې ته تللی هلته مختلف څاروي کتلي د بیوپارانو سره یې په نرخونو باندې بحث هم کړی او اخر کې یې درې اوښان اخیستي کوم چې ورته په 15,60,000 روپۍ پرېوتي دي وزیر اعلی خیبر پختونخوا محمود خان د کابینې صوبایي وزیرانو پارلماني سکترانو او ممبران صوبایي اسمبلۍ ته لوی اختر د سادګۍ سره نمانځلو اپیل کړی وزیر اعلی لوري جاری شوی بیان کې د اختر په موقع د کورونا سوپیز باندې د عمل درآمد کولو خواستوم شوی کورونا وایرس په وجه تیر څلیرشت ګینټو کې نور اووه دېرش مریضان په حق ورسېدل د دوران 2015 تازه کیسونه رپورټ شوي د مثبت کیسز شرح 2.5% ریکارډ کړی شوی وزیر اعظم عمران خان په بکر کې د بیلین ټری سونامی د کامیابی ویډیو خپره کړې ټویټر باندې جاری پیغام کې وزیر اعظم ویلي چې تیر دوه نیم کالو کې زموږ د بیلین ټری نتایج حیران کوندي موږ پاکستان کې د راتلونکي نسلونو لپاره زرغونه وو د خیبر پختونخوا لکې مروت ضلع کې د تیل او ګیس نوي ذخیره موندلې شوې او جی ڈی سی ایل مطابق دغه دریاب سربا نه نیم سوا بیرل تیل او یو کروڑ اتل لسلکا مکب خوٹا گیس یو میا پیدا کی گی دی نوی دریافت نا پیٹرولیم ڈیویژن هم خبر کلی شوی دی د پشکال بارانونه جاری دي محکمه موسمیات وایي چې نن به هم دمې دمې سره بالایی او وستي پښتونخوا پنجاب او بلوچستان کې باران ورېږي تېره شپه هم وقفې وقفې سره باران ورېدلې چې ورسره خوړونو او سیندونو کې د اوبو سطح نوره هم لوړه شوې ده خیبر پښتونخوا کې باران په وجه مختلف حادثاتو کې شپږ کسان مړه او اووه جوبل شوي دیربالا کې دوه کرک او شانګله کې یو یو کور ته جزوی زیان رسیدلی ډی ډی ایم ای متعلقه ضلعو کې مقامی انتظامیې ته د امدادي کاروایانو تیزولو او متاثره خلکو سره کومک هدایات جاری کړي د سعودي جیلونو نه خوشي کړی شوي
درشپیته پاکستانیان نن ملک تا واپس راځي. دغه پاکستانیانو واپسې لپاره خصوصي جهاز لیږل شوی. سعودي حکومت د شاهي فرمان په ذریعہ دغه پاکستانیان خوشی کړی دي. د سلسله خیل سره مخې ته راغلي پیښې خلاف اسلام آباد نه افغان سفارتي عمله کابل ته تللې. افغان سفارتکاران په خصوصي جهاز کې کابل ته تللي. سفیر علي خیل د هغوی نه وړاندې بیرته کابل ته ستون شوی و. دفتر خارجه دوحه کې د بین الافغان مذاکراتو د مشترکه اعلامیې هرکلی کړې. ترجمان دفتر خارجه مطابق د پاکستان دریز دی چې د افغان مسلې هیڅ فوجي حل نشته. بین الافغان مذاکرات د ستونزې واحد حل دی. امریکې محکمه خارجه اف ایل ټی اف سفارشاتو باندې د پاکستان عمل درآمد ستاینه کړې. ترجمان سټیټ ډیپارټمنټ نیټ پرایس پریس کانفرنس دوران ویلي پاکستان په اویشت کې په شپږویشت نکاتو باندې عمل درآمد کړې. امریکا اف ایل ټی اف متعلق د پاکستانی ګامونو نه خبر ده. انسداد ترهګرۍ لپاره پاکستانی اقدامات قابل قدر دي. اوس خبرونه په تفصیل سره. کابل کې د اختر منځ دوران راکټي داغلی شوې. ارکید د کلا صدرغنی او نور چارواکو د لوی اختر منځ ادا کولو نه دغه دوران راکټي برید وشو. درې راکټي پرله پسې داغلی شوې. ولی غنی او نور چارواکو خپل منځ مکمل کړی دی. افغان پلازمینا کابل کې نن د لوی اختر په ورځ هم درې توغندي ویشتل شوي. دا راکټې حملې په داسې محال شوي کله چې خلکو د اختر منځ ادا کولو. صدارتي محل ارک کې هم د اختر منځ ادا کېدو دې دوران د راکټ چاودېدو اوازونه واورېدل شول. ولی صدر غنی او نورو افغان چارواکو په استقامت سره خپل منځ پوره کړی. راکټ حمله کې څه قسمه جانی نقصان نه دی شوی. د افغان طالبانو د سیاسي دفتر ویان ډاکټر محمد نعیم وایي چې هسې خو روایت دا دی چې د اختر په مناسبت سره طالبان درې څلور ورځې ډزبندي کوي. دا ځل هم ځینې ځایونو کې طالبانو ډزبندي کړې. کله پکې داسې هم شوي چې د اماراتو لخوا ورته د ډزبندۍ کولو کوم اعلان هم نه وي شوی. ولی طالبانو په مقامي سطح باندې د اختر په احترام کې ډزبندي کړې. دا ځل ورته لا هم د اماراتو له لورې کوم اعلان هم نه دی شوی. دا خبرې ډاکټر نعیم د خیبر نیوز پروګرام مرکه کې کړې دي. افغانستان کې به اختر نن چې کوم دی د حج نن عرفه وه سبا له بیا بلو له پاکستان کې دی څه امکان شته دی چې مخکې به تاسو په اختر باندې درې ورځې څلور ورځې جنګ بندي کوله دې ځل له به مي نو د افغانستان اسلامي امارت له کته چې مهرباني وکوله پیل نه دغه هر اختر کې دغه کار کړی دی چې د خپلو هیوادوالو دپاره د خپلو خلکو دپاره د خپل ولس دپاره د اختر په ورځو کې هغه کې د هغه څو ورځې هغه خپل عملیات متوقف کړي دي. البته دا دوه قسمه دي. یو دا چې دغه وخت اعلانونه کړي دي چې مونږ د درې ورځو لپاره یا څلور ورځو لپاره یا پنځه ورځو لپاره دا متوقف کوو. کله اعلان نه شوی دغه بغیر اعلان متوقف شوي دي نو په دې اړه باندې تر اوسه پورې هغه دي کېدای شي هغه موقف زموږ بیا وروسته باره کړو چې څنګه کېږي. کېدای شي بغیر اعلان جنګ بندي وشي تاسو دا وایي؟ ما ته ساده ته ما چې مخکې دغه شوي دي مونږ چې مخکې ترتیب دی هغه دوه قسمه دي. یو دا و چې مونږ اعلان کړی دی چې مونږ دا دوه ورځې درې څلور ورځې هغه کوم چې مشخص شوي دي چې په دې کې مونږ خپل عملیات متوقف کوو. او ځینې وختونه کې دا شوي چې اعلان نه شوی خو عملیات نه دي شوي خپله متوقف شوي دي. دا چې دې کې به څه کېږي دا څه خبرې مونږ نه شو ویلی. سعودي عرب، یو اے ای او نور خلیجی ملکونو به شمول امریکا، کینیډا، یورپ او افغانستان کې هم نن لوی اختر دی. مسلمانان د لوی اختر په موقع قربانۍ کوي، ساروی را پرځي،
پاکستان کې به سبا له لوی اختر نمانځلی شي. سعودی عرب، متحده عرب امارات او نور خلیجی ملکونو کې نن مسلمانان لوی اختر نمانځي او ساروی قربانی کوي. دغه رنګ ګاونډي هیواد افغانستان، یورپ، امریکا او په کینیډا کې هم نن مسلمانان لوی اختر نمانځي. مسلمانان سنتی ابراهیمی ادا کوي او قربانی کوي. په دې موقع مسلمانان د خپلو خپلوانو کره مختلف خوراکونه هم لیږي او په غریبانانو کې غوښه هم تقسیموي. پاکستان کې به سبا له لوی اختر نمانځلی شي. د حج مناسک ادایګۍ سلسله جاری ده. حاجیان د مزدلفې نه مینا ته رسیدلي دي. نن به شیطان په کاڼو ویشتلی کیږي، د هغې وروسته به د لوی اختر قربانۍ کوي او بیا به احرام سپړلی کیږي. د مناسک حج ادایګۍ سلسله روانه ده. حاجیان قافلو په شکل کې مزدلفې نه مینا ته رسیدلی دي. نن به هغوی شیطان په کاڼو ولي، د هغې وروسته به لوی اختر قربانۍ کوي او بیا به احرام سپړلی کیږي. د دې عمل وروسته حاجیان د طواف زیارت لپاره به کعبې ته ځي. دې نه پس به مروا کې صحیح کیږي او د طواف زیارت نه پس به واپس مینا ته راځي، چرته چې به هغوی سبا او بله ورځ شیطانان په کاڼو ولي او پس له هغې به الوداعي طواف سره کورونو ته واپس شي. سرخار، اسلام آباد، پنډه، پېښور به شمول د ملک بعضې نورو سیمو کې باران ورېدلی چې ورسره دغه علاقو کې د ګرمۍ زور مات شوی. بلخوا موسمیاتو محکمې راتلونکي شواروز دوران اسلام آباد، خیبر پختونخوا، پنجاب، ګلګت بلتستان او کشمیر کې ځای په ځای د نور باران امکان هم څرګند کړی دی. موسمیاتو محکمې طرف نه جاری شوی بیان تر مخه راتلونکي 24 ګنټو دوران خیبر پختونخوا، اسلام آباد، برنی پنجاب، گلگت بلتستان او کشمیر کې ځای په ځای تیزو هواګانو او پړق پړق سره د باران امکان دی. موسمیاتو محکمه وایي چې تیر شواروز دوران هم د ملک او د خیبر پختونخوا بعضی علاقو کې باران ریکارډ کړی شوی دی. د دوران ټولو نه زیات باران اسلام آباد کې 1.70 او سیالکوټ کې 250 میلی میټره ریکارډ کړی شوی دی. تیر 24 ګنټو کې ټولو نه زیات ګرمۍ چې لاس کې ریکارډ کړی شوی، چرته چې درجه حرارت 46 ډیګري سینټي ګریډ ریکارډ کړی شوی دی. خیبر پختونخوا کې د اوسني بارانونو له وجې مختلفو حادثاتو کې 6 کسان په حق رسیدلي او 9 نور جوبل شوي. پی ډی ایم ای صوبه کې د روان بارانونو د نقصاناتو تازه رپورټ جاری کړی. د رپورټ تر مخه بارانونو او سیلابونو له وجې حق رسیدلو شمیره 6 ته رسیدلې. مختلفو حادثاتو کې 9 کسان جوبل شوي هم دي. بردیر کې 2 او کرک شانګله کې 1 کور ته جزوي زیان رسیدلې. ډی جی پی ډی ایم ای متعلقه ضلعي انتظامیه ته امدادي کاروایانو تیزولو هدایات جاری کړي دي. پی ډی ایم ای ترجمان وایي چې د پی ډی ایم ای کنټرول روم 24 ساعته فعال دی او د څه قسمه بدې پیښې اطلاع په هیلپ لاین 100 ورکولی شي. په خیبر پختونخوا کې د روانو بارانونو او طوفانونو له وجې په 200 فیډرو د بجلی ترسیل سلسله متاثره شوې. د پیسکو چارواکو مرمتی کار شروع کړی او 30% فیډر یې فعال کړي دي. تیره ورځ د باران او طوفان له وجې په خیبر پختونخوا کې 200 فیډرې متاثره شوی وي، چې له وجې په ضلع خیبر، بنو، پېښور، مردان، سبابه، هزاره او سوات کې د بجلۍ د ترسیل نظام در هم بر هم شوی و. تېره شپه د پیسکو ټیکنیکل سټاف په متاثره فیډرو مرمتی کار شروع کړی چې پکې 30% علاقو ته بجلی فعال کړی شوې ده. ترجمان زیاته کړې ده چې په باقی پاتې فیډرو هم مرمتی کار روان دی او ډېر زر به ټولو علاقو ته د بجلی ترسیل فعال شي. د خیبر پختونخوا وزیر اعلی محمود خان د لوی اختر په موقع د کورونا خورېدو مخنیوي په لړ کې د کابینې او د اسمبلۍ غړو ته د خلکو سره په حجرو
کلو او مالو کې د ملاقاتونو او جمع کېدو نه منع کړې ده. د وزیر اعلی د هدایاتو په رڼا کې چیف سیکرټري ډاکټر کاظم نیاز ټولو وزیرانو، مشیرانو، معاون خصوصي، پارلماني سیکرټریانو او د اسمبلی غړو ته مراسله لیږلې ده. جاری کړې شوې اعلامیه کې ویلي شوي دي چې د لوی اختر په موقع د غونډو نه ډډه وکړی شي. وزیر اعلی محمود خان د عام ولس نه هم غوښتنه کړې ده چې د لوی اختر دې د سادګۍ سره ونمانځي او دا چې زموږ معمولی غفلت له امله کورونا یو ځل بیا خطرناک شکل خپلولی شي. د پېښور په شمول خیبر پښتونخوا کې میشت افغان کډوال نن لوی اختر مذهبي جوش او جذبې سره نمانځي. د پېښور، تاج آباد او نورو سیمو کې دا اختر مونځ ادا کړی شوی دی چې پکې په افغانستان کې امنیت په ځای کېدو لپاره خصوصي دعاګانې غوښتل شوي دي. تفصیل د حضرت خان مومن په دې رپورټ کې. د پېښور په شمول خیبر پختونخوا کې میشته افغان کډوال نن لوی اختر جوش او جذبي مذهبي عقیدت احترام سره نمانځي. نن سهار د ټول لوی د اختر اجتماع تاج آباد پېښور کې تابع کړی شوی وه چې پکې درون اکثریت سره افغان مهاجرینو شرکت کړی و. د اختر لمونځ ادا کول نه پس په افغانستان کې د مستقل امن لپاره خصوصي دعاګانې غوښتلی شي. د لمونځ ادا کولو سره سم خلک یو بل ته ورغاړي وتل او یو بل ته د اختر مبارکي ورکړله. د پېښور، تاج آباد په سیمه کې هزاربز مدرسه او جماعت کې تابع کړی شوي د لوی اختر اجتماع او لمونځ کې ګډون لپاره لرې لرې ځای نه خلک راغلي و. د پېښور په شمول ټوله خیبر پختونخوا کې افغان کډوال هر کال لوی اختر سعودي عرب سره نمانځي. نن په سعودي عرب کې لوی اختر دی. همدغه وجه ده چې دلته هم افغان کډوال لوی اختر نمانځي. امن غواړو، سوله غواړو، سوله امن غواړو چې خدای پاک سوله کړي. بس لوی اختر دی او په نورو ځینو کې نشته. زموږ په دې کلي کې نن د اختر لومړۍ ورځ ده او ډېر ښه لمانځو او ټولو خلکو ته د اختر مبارکي وایو. د افغانستان خل بالکل ډېر په تکلیف کې دي او الله پاک دې هغو سره د سولې او دغه وکړي. الله پاک دې هغو د دې تکلیف نه په خیر سره وباسي. زموږ د افغانانو لوی اختر دی ان شاء الله تعالی چې دی کې موږ افغانستان د اتحاد او اتفاق لپاره دوا وکړه او ټولو افغانانو ته دې مبارک شي. د لوی اختر په موقع د باران کېدلو له امله موسم کې خوشګوار بدلون راغلی چې ورسره د افغانانو خوشحالي یو په دوه شوي. افغان کډوالو سنت ابراهیمي فریضه ادا کړې ده. کیمرامن فرحان الدین سره حضرت خان مومند، خیبر نیوز، پېښور. کوټه کې د لوی اختر سارو اخستو لپاره په منډیانو کې رشته نن اخیره ورځ ده، نو ځکه گاګ هم سیوا دی. نور تفصیل په دې اخلاقلو د خپل همکار محب الله نه. جی محب الله. جی بالکل، دا وخت زه موجود یم د کوټه ښار پر سمنګلی روډ منډی کې. د څارو منډی د یوه ورځ پاته ده د لوی اختر لپاره. دلته د خلکو ډیر زیات رش کش دی په دغه منډی کې. په ډیر لوی شمیر کې چې دی خلک راغلي دي، ښاریان راغلي د ځانو لپاره. دلته دوی څوک پیسې خوښوي، څوک پسونه خوښوي، څوک چې دی غویان د ځانو لپاره اخلي. خو دلته کم خلک چې راغلي دي هغه دغه ګیله لري، دغه شکایت لري چې دا واري کم د څارو کم قیمتونه چې دي بیې چې دي هغه ډیرې زیاتې لوړې دي. زموږ تر وسه لوړه خبره ده. بل ورته چې دي او کم د افغانستان څخه چې دي دا واري کم د څارو چې دي د قرباني کم حیوانات چې دي هغه نه دي راغلي. نو دغه یو وجه ده چې دا واري د څارو کم قیمتونه چې دي هغه ډېر زیات لوړ دي، بیې ډېر زیاتې لوړ دي. ښاریان وایي چې